عمران خان بی ګناه دی او د عمران خان د پاره کوم کسانو کوم لیډرانو په قرآن شریف باندې لاس کې خود او هغه دا بیان ورکو چې عمران خان بی ګناه دی. د پی ټی آی د پاره بل یو غټه خوشخبری راغله چې اوس په نسوک گرفتاریږي نه بسوک اغوا کیږي. د عمران خان خلاف یو بل پلان هم ناکام شوه دی. کوم کسانو چې په قرآن باندې لاس کې خو دی پاغي باندې ډیټیل سره خبره کو خو د پی ټی آی د لیډرانو داسې کوم کارنامه وکړه چې ټول پلانینګ ناکام کړل دی. بل طرف ته مریم نواز جلسه کې شرکت نه کولو باندې د هغه علاقې ګیس او بجلی هم بند شوې ده. دا ټول تفصيلات په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کیږي چې د مریم نواز په کومه علاقه باندې جلسه وا او په هغه جلسه کې چې کوم خلکو شرکت نه کړي د هغه علاقو په د هغه علاقې په خلکو باندې ګیس او بجلی بند شوې ده. په هغه باندې هم ډیټیل سره خبره کوو. خو ټول نمخ کې ټول نړمبه په دې خبره کوو چې عمران خان د پاره چا په قرآن شریف لاس کې خود او د پی ټی آی د پاره داسې کومه خوشخبری راغله ده چې اوس په نسو گرفتاریږي او نه به اغوا کیږي. په دې باندې ډیټیل سره خبره کوو. د پی ټی آی رهنما زبردست حکمت عملی په وجه باندې د مخالفینو ټولې منسوبې ناکام شوې دي. مخکې به د پی ټی آی کسان لیډران گرفتاریدل بیا باغی پریس کانفرنس وکړو په عمران خان باندې به الزامات لګول. خو اوس حالات بدل شوي دي. تاسو له معلومه د پرویز خټک پریس کانفرنس وکړ ډیر د عمران خان د پارټي مین کسانو چې عمران خان پرې خو دغه خلاف په پریس کانفرنس وکړي. او چې عثمان ډار کوم انټرویو ورکړی و عثمان ډار پهله مطلب غیب او بیا را پیدا شو انټرویو ته ډایرک راغو. انټرویو کې هغه ټول الزامات په عمران خان لګول چې عمران خان د 9 مې واقعیت ماستر مایند دی او د ټول پلانینګ په زمان پارک کې شوی. عمران خان د دې لپاره د نوجوانانو ذهن سازي کړي و بلا بلا مختلف الزامات په عمران خان باندې ولګیدل جی. او سو د حواله سره چې کوم او وای هم ویلو چې عمران خان مونږه مجبور کړو چې تاسو باید تشدد کوئ که چرې گرفتار شو مغه باقاعده ځایونه ټارګټ کړو چې په دې ځایونو به تاسو حمله کوي. جدا عثمان ډار چې کوم د خپل انټرویو کې ویلو جی. نو اوس چې کوم کسان کوم د پی ټی آی لیډران نو گرفتار شوی کوم رهنما نو گرفتار شوی. نو اوس د پی ټی آی رهنما د پی ټی آی لیډران چې کوم دی چې کوم نه دی گرفتار شوی جی هغه په قرآن شریف لاس کې خو دی او دا بیان ورکړی چې عمران خان مونږ په هیڅ قسم تشدد باندې نه یو اوکسو کړي او نه مونږ ته چرته په سرکاري ځایونو د حمله ویل دي. به تور سیاسي پارټي پاکستان تحریک انصاف یو مطلب امن پسند پارټي د هغه خپل ټیم هم خل چې یو پکې ویل ز 12 کله د سی پی ټی آی سره ما عمران خان تر اوسه پورې مونږ په هیڅ قسم تشدد یا آئین ماتولو هیڅ قسم بیان مونږ نه کړی نه مونږ اوکسو کړیو چې تاسو آئین مات کوي په سرکاري مطلب په قرآن شریف لاس کې خو دي او دا بیان ورکړی دي او ویلي دي دې بیان لکه دا بیان وای مونږ ورکو په قرآن شریف لاس کې دو او کدی نه پس چې زمونږ بیان بدلیږي د عمران خان خلاف زمونږ بیان راځي نو هغه به مونږ باندې په زور زبردستی باندې شي ویجی. اوس هغه ټولو رهنما څومره هم تاسو لکه دې چې هم په میډیا باندې راغلی چې فلانی کس بیان ورکو په قرآن شریف لاس کې خو عمران خان مونږ نیو اوکساو کړي نه عمران خان مونږ له د آئین ماتول ویل دي او دینه پس که زمونږ بیان راځي نو به یو قسم له مونږ زبردستی وی زور زبردستی باندې په مونږ بیان راځي. نو کې دې شی اوس دی مطلب دا پی ټی آی چې څومره هم چا په قرآن شریفونو لاسونه کې خو دی او دا بیانونه ورکړي دي نو کې دې شی دا کسان اوس گرفتاری نه بچ شي نو د داسې پریس کانفرنس د عمران خان خلاف راشي. بل مریم نواز چې کومه جلسه شاهدره کې کړې و دغه حواله سره دا خبر راغله دي چې په دغه جلسه کې چا شرکت نو کړي نو هغه ته سزا ورکړل شوې ده. څنګه چې تاسو له معلومه ده چې مریم نواز جلسه کې ډېر کم خلکو شرکت کړو او په هغه جلسه کې عمران خان زنده‌باد نعرې هم لګېدلې وي. نو د مسلم لیگ نون چې کم قیادت ته کم رهنما دی په دې باندې ډېر زیات غوسه او ډېر زیات خفو. نو د هغه علاقې بجلی او ګیس بند کړل شوی و جی او د هغه علاقو خلکو ویل دي چې موږ د عمران خان سپورټ کوو موږ عمران خان سره ولاړ یو نو ځکه زمونږ ګیس او بجلی بند کړل شوی ده. بل طرف ته دا خبر هم راځي چې په کومه علاقه باندې مسلم لیگ نون خپل کسان الیکشن ته ودرې او پاغه باندې کم د پی ټی آی رهنما وي نو هغه رهنما به مطلب پاغه باندې الیکشن نو کولو بایکاټ په پاغه باندې کیږي او دا مطلب مسلم لیگ نون د پاره به کولو میدان وي بس بلا مقابله باغی الیکشن ګټي جدا سه هم څه خبر راځي. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.